بسم الله الرحمن الرحیم د ټول نغه مخ کې ټول پاکستانیانو ته غوته مبارکي ورکوم چې کوم میچ هغه پاکستان ټیم وګټو دا غینه پس دی باغول یو ویډیو راغل دا په کوم کې چې پاکستان ته کوم پیغام ورکړي نو غدر سره هم ووري نو دغه ویډیو واکم کې چې زیباګل پاکستان ته هغه پیغام ورکړو زیباګل هم په ګراوند کې چې هغه موجود و تاسو په سکرین باندې ویډیو هم کته شي په کوم کې چې زیباګل د افغانستان کوم زړه جنډه چې و به هغه ور سره و پاغه کې چې کوم دی راغلی و بل په پی ټی وی نیوز باندې هم خودل شو و دین علاوه کوم پاکستانی یو جنۍ هغه ور سره هم ور سره و تاسو هغه په سکرین باندې کته هم شي دین علاوه زیباګل په دې امید کې و چې نن چې کوم میچ ګټل کېږي نو هغه برپور چې کوم دی هغه افغانستان ګټي د افغانستان به دا کوشش وي چې دغه میچ وګټي خو زموږ پاکستان ټیم چې کوم دی هغه میچ وګټو زیباګل چې کومه مبارکي ورکړې ده نو هغه هم موږ تاسو سره شریک کړه چې د زیباګل پاکستان ده کومه مبارکي ورکړو نو دغه ویډیو وو هغه هم تاسو سره شریک کړه امید لرم ویډیو به مو خوښ شوي که ویډیو مو خوښ شوي ویډیو لایک کړئ او که زموږ په چینل نه وي چینل سبسکرایب کړئ د داسې نورو ویډیوګانو دپاره انشاءالله په بل ویډیو کې به ملاوي ګورو نن دپاره دا کافی وه د لوی الله په امان.